قل بفضل الله و برحمته یو عالم وی بفضل اللہ نے ایمان مراد دے و رحمته نے قرآن مراد دے دی معشومانو اغا ایمان و قرآن یو کا فبذالک فلیفرحوا ذکا اللہ وی پا دی ایمان و قرآن خوشحال شئی ولی دا ایمان و قرآن وخیر مما یجمعون دا بہتر دی دنیا کے جو سون خلق سیزونا ما جمع کئی جاگیر سوک جمع کئی سوک سرمایہ جمع کئی سوک پا عہدے بسی گرزی ترقی میں ہو نشوا گریڈ میں اچت نشو زمکہ میں سیوا نشوا سرمایہ میں سیوا نشوا اللہ وی دا ٹولی خبری پریدائی دا گریڈونا او دا سرمایہ او دا جاگیرونا دا جاگیردارونا جاگیر پاتے دے دا سرمایہ دارونا سرمایہ پاتے دا دا عہددارونا عہدہ پاتے دا او دا مومن او دا حافظ نا قرآن ندے پاتے دا او سرلان دے تلے دے دا با قبر کی می دلتا خو جاگیر تقسیم شی جی سڑے قبر دلڑ شی تاسو گو رہی دا دی مڑی پا دی وراثت کی اس قسم ایسا نشتا اڑو تذکرے پا کی نہیں برای تش میت لکلے نورے پا کی خزل لکلی دا غیسا زوی لکلی دا غیسا دسی نہیں لکلی چی دی میتم پا دی ترکا کی سشتا الگ دا خو ترکتا پری خو پتا ہو لگے جی دا سوکیدار ہوئے او سوکیدار چے کل سوکیداری ختم کی نو دا دنیا دا سیکیورٹی دا نظام دے چے دا سڑی وقت ختم شی نو دا سیکیورٹی جامعی پا دفتر کی اوباسی او کورتا پا سیول کپڑوں کی رہی نا سے داو کنا دا کنستا سو دا ترتیب بدل دے دا سے دا کنا دا نو منگتم ہوئی پلکا ہوئی ہے وی دا دی سڑی نو پا تختہ جامی اوباسی دا سوکیداری دا جامی تی اوباسی سیول کپڑے اصل کپڑے ورواچا ہوئی دا لنگ ورواچا ہوئی نو اللہ منگتا ہوئی استاسو اصل کپڑا دا غدا دا ماتم ہوئی او تاتم ہوئی زم چی سوکی موتم چی سوکی ذکر اللہ ہوئی راتلیم جامی دی نوی چتلیم نو جامی با دی نوی چونکہ دا حیاء دے اللہ وی ما تا دیر عزیز دا اگر چی تا تا عزیز نرئی او تنگ جامع اچھے ولا حیاء خلقو تخے اللہ وی زستا دا حیاء پا مرگ کم خیال ساتا زار شم دا اللہ نا گلی جامع اس کار نکے پا خبر کے دا اللہ زما استاد حیاء دا موتا تا اللہ وی چی بسترگو کی حیاء پیدا کا زما استاد لورو خضی تا اللہ ہوئی 14 مسلمان بچائی پسترگو کی حیاء پیدا کا سر دا حیاء پا صادر پھٹ کا مخت دا حیاء پا صادر پھٹ کا کستا دا حیاء ما تا عزیز نوے نو چے تم لکے دے نو بربند میں خخولے خود ما تستا دا حیاء ما تا دیر عزیز زار شم دا اللہ نا زار شم دا رسول اللہ مبارک نا چے موتا تا یو عجیب نظام خود لے دے ذکر اللہ وی تو سوکیدار ہے گورے تو مخ کے سوچو کا ستاپ لار با دو 500 جربو سوکیدار ہوتا دو 500 جربو سرکیدار او نکبا دی سلو جربو ور نکبا دی 200 جربو سوکیدارو سوکیداری چی اوکڑا نو اگر اس تا مال تے تقسیم شو نو سوچو کا دا سرمایہ ستانا دا جاگیر ستانا دا عہدہ ندا اصل جاگیر او اصل سرمایہ او اصل عہدہ دو سیزون دی قرآن و ایمان سو سیزون دی سو کم کم دی قرآن و ایمان دے ذکر اللہ وی فبذالک فلیفرحوا پا دی خوشحالہ شاہ دا اصل دا خوشحالی چیز دے وخیر مما یجمعون دا دا میراث دا ترکی پشانتے برا بنا پاتی کی گی ایمان با دے پزڑ کی قرآن با دے پسیناو دماغو کی نو چھ مرشی او دا بچی او ټول خلق در نرائشی دا یاران او دوستان دا ڈل پٹک ٹپالا دا پاٹی والا او دا لیڈران او دا مرگری او دا چمچے او دا سونا چی دی دا نرائشی نالتا بطی آوازی کہ دو قسم سیزون در سرو ایمان او قرآن در سرو یہ واضح بنے سنچہ دا بازار روایت علماء تشریف فرما دی والقرآن عند راسکا قرآن با دا حافظ سے بسر تولڑی دا عالم سے سر تبا ولڑی ناظر اخوان سر تبا ولڑی فرشتی چراشی وہ تو لکہ اخواشا تیتا منگ دی سڑی نے اسو تا پوس کو دا زماشنا دے
زما سره د شپې او د ورځې تعلق پاتې شوی، زما او د ډېر نږدې تعلق او غم خادی کې مزه د حافظ صاحب نیم پرېښی، یخنۍ او ګرمۍ کې نیم پرېښی، د سره زما نږدې تعلق دی. تاسو که څه تپوس کوئ وکئ ته تپوس، دا خو به فرشتو ته وایي او بیا د حافظ صاحب او عالم صاحب ته وایي یریږه مه هېڅ نشته زه در سره ولاړ یم. جواب ورکوه، نر جواب کوه، یریږه ما زه به جواب کوم. نو ځکه الله فرمایل وخیر مما یجمعون، ایمان او قرآن دا د سرمایې نه بهتر دی بره پاتې شوه، د جاگیر نه بهتر دی بره پاتې شوه، د عهدې نه بهتر دی بره پاتې شوه. قرآن ځان سره لاندې ویسا، ایمان ځان سره لاندې ویسا، دا بهتر دی، دا د خوشحالۍ وړ څیز دی. دې د وجې نه حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ لس کاله کې سورہ بقره یاد کړه. تفسیر ہدایت القرآن کې سعید احمد پالنپوری صاحب نور الله مرقده لیکلی دی چې د حضرت عمر صاحب ځان له یو قرآن جوړ کړو د لسو آیات. ځان له قرآن دا مطلب نه چې د ځان نه جوړ کړو، اسې نه چې بله خبره دی وایي چې مولوي صاحب خو پکې بله خبره وکړه، دا خو مونږ کمال شاه صاحب نه اورېدلې. ځان له سم قرآن جوړ کړو، نه هم دا قرآن مجیدو او لس آیاتونه تقسیم کړو. دا لس آیاتونه به لاول الفاظ یاد کړو، بیا به د دې معنا یاد کړه، بیا چې به د دې څه تقاضا وه به پوره کړه چې دې کې الله ما نه څه غواړي، نو بیا به نورو لسو آیاتونو له لاړی، بیا به نورو لسو آیاتونو. نو لس کاله کې سورہ بقره یاد کړه په دغه معنا باندې. نو چې کله دا یاد کړه نو د مدینې منورې مسلمانانو له ډوډۍ وکړه اوښې حلال کړی. خلق وی اوس تپوس کوي که نه دا خو به بدعتي په دین کې به نوی کاري، په قرآن باندې ذبح کول، په قرآن باندې خیرات کول، دا خو په دین کې نوی خبره ده. موږ وایو او د کوی چیندخه، او د کوی چیندخه یو چیندخ د بره نه ښکته پرېوته، نو د کوی دی چیندخ ته وایي بره ډېرې اوبه دي دلسې غاړه کې راتاو شو، وی د دینم ډیری نو په نیمه کې وته راتاو شو، وی مړه د دینم نو ټول کوی کې وته تاو شو، وی د دینم ډیری نو کوی چې دغه ته زیاړو منم نه نو هغه ته ته لږ بار راوځي بي بینه. نو موږ وی تاسو لږ بار راوځي د خپل کوپر او د شرک نو ډیر دین بوي نه، غټ دین بوي نه، فراخ دین بوي نه. لس کاله کې سورہ بقره یاد کړه، او خیالال کو او ټول مدینه منورې له روټي وکړه ورازي الله په ما احسان کړی دی، قرآن را یاد کړی دی، په دې خوشحالۍ کې می خیرات کړی دی، صدقه می کړی دا. ځکه الله فرمایي فبذلک فلیفرحوا. امام راغب رحمه الله فرمایي علما ناستی وی فرحه هغه خوشحالۍ ته وایي چې یو سړی په یو څیز باندې د زړه نه خوشحاله شي. خلق وی د ړمې خوړمې په یخ شو په دې کار باندې. نو الله وی په دې ایمان او قرآن له یخ کوي، څنګه چې په کویدن له یخې ګډېږي پکې، نو ګډېږه ما خیرات وکړه، دلته صدقه وکړه، الله در باندې احسان وکړو. او قرآن آیات ما حدیث ما ستاسو مخکې لوستی و، الله پیغمبر علیه السلام فرمایي ان الله یرفع بهذا الکتاب اقواما، الله وی ډېر قومونه مې په دې قرآن اوچت کړي دي، ویضع به آخرین، ډېر خلک مې پې ذلیله کړي دي. هلکه څنګه یې پې اوچت کړو؟ قدمونه وله اوچت کړو، خپې وله غټې کړې؟ نه، دنیا کې هغې له داسې درجه ورکړه چې د ټول قیامت پورې د انسانانو دپاره مقتدیان وګرځول. صحابه و قرآن یاد کړه. اوس خلک وایي دا روایت ابو هریره صاحب نقل کړی دی. اوس ابو هریره صاحب نه موږ لیدلی دی، نه پیژنو، نه راته معلوم دی، نه م لیدلی دی. او زمونږ مشر الله ګرځولی په احادیثو کې، نه علم د وجې او قرآن د وجې ګرځولی. او هغه وخت کې هم داسې وه چاته چې به قرآن یاد و نو دې ته به یې نه کته چې دا آزاد سړی دی که دا غلام سړی دی، خو مشر کوی. ابن ابزا متعلق روایت راځي، علما تشریف فرما دي. خلک وایي که نه مولا په سیاست څه کوي، اوس دا خبره ذکر کوي، نه مولا د سیاست سره څه کار دی. حضرت عمر صاحب مکې مکرمې ته رالی، د مکې د گورنر نه یې تپوس وکړی د ځنګلاتو وزیر دې څو جوړ کړی؟ وایي ابن ابزا دې جوړ کړی. هلکه دا ابن ابزا څوک دی؟ وایي دا چې غلام دی. ورته غلام دی، مشر جوړ کړی دی، د ځنګلاتو وزیر دې جوړ کړی؟ وایي چې په قرآن باندې ښه پوهېږي. په څه ښه پوهېږي؟ وایې که نه؟
پس نو قرآن باندې عالم او محدث خپویږي او مفسر او خان او نواب په خپویږي او غریب له سورې اخلاص نه ورزي او 12 ګیره بدل کړو خو سورې اخلاص یې ونه وي سورہ اخلاص سے انوے نو ابن ابزا نو پیغمبر نو چه کلا حضرت عمر سے ابنا واوریدل نو دا حدیثی ہوئے چه ما دا حضور علیہ السلام ناوریدلیو ان اللہ یرفع بحاظ الكتاب اقواما ویزعو بی آخرین اللہ دنیا کی مجھتئی قرآن والا آخرت کی مجھتئی قرآن چه چا پاسی پش غرزولے شاعت غرزولے عمل پہ ندے کڑے دنیا امداد خلق و ضلالت تے آخرت بے بھی اللہ تبارک و تعالی دے ماتا او توسط سیم التوفیق را نصیبہ و گرزائی لائیو سو بے رب تا خبری مستاسو مخیارس کرے سکمیں بے شئی معافی غوارم پاگے کے اس زیادہ شوئی الفاظوں کے سب اصطلاحاتوں کے اس زیادہ شوئی سب خبروں کے لچا نفس ذات تا نقصان رسید لئی لاغین معافی غوارم دی خبر باندے اکتفاقم و آخر دعوانا ان الحمد